درازار آفیشل پښتو شاعرۍ د چینل نه خپلو قدرمنو ته د امن او سلامتۍ دعا کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو ملګرو، د ملکونو جغرافیا د قومونو د عروج و زوال سره بدلیږي او د قومونو د هجرت سره د ژبو ښکلاګانې هم هجرت کوي. دا خبره ثابته ده که ژبې د یو علاقې او تمدن نه هجرت وکړي نو خپل څه اثرات وروستو ضرور پاتې کوي او مخکې چې د کومو ژبو سره مخ کیږي په هغو هم خپل اثر ضرور اچوي. د لاتیني، فرنچ او جرمن ادب اثر په انګریزي ژبه شوی دی او د عبراني او سوریاني د پرورش لاندې عربی ژبې وده موندلې ده. دغه شان د خوا او شا ژبو اثر په پښتو ژبه هم پرېوتی دی او دې ژبو د پښتو نه هم اثر اغستی دی. د پاکستان قومي ژبې اردو یو خوا د جنوبي ایشیا د علاقایي ژبو او د عرب او عجم نه اثر قبول کړی دی، نو بل خوا د پښتو ژبې نه هم اثرات اغستی دي او خپل ستنکي رنګونه یې پښتو ژبې ته هم ورکړي دي. زما په لنډه مقصد دا دی چې قومونه یا انسانان د خپل تعصب دیوالونه د ځان نه چاپېرولی شي، خو ژبې چرته هم چا نه دي بندیواني کړي. زموږ د ملک یو خاص طبقه د خپل سیاسي تعصب اثرات په پښتو ژبه هم غورځول غواړي او اردو ژبې ته د پردی په نظر ګوري، خو دا د تنګ نظرۍ نه سوا هیڅ نه دي. زما په خیال د هرې ژبې کلاسیکیت د نورو ژبو دپاره هم د معیاري ادب نمونه ده. د یوې ژبې روماني رنګونه د بل کلتور او ادب سره سمون خوري. د یوې ژبې د ادیبانو ترقی پسندانه شعور د بل ژبې مزاج ضرور متاثره کوي. زمونږ د پښتو سمسور باغ هم ډیر په زرخیزه ځمکه آباد دی. دا په غیر چاپیره ژبو خپل اثر هم خورولی شي او د نورو ژبو ښایسته رنګونه هم جذب کولی شي. ملګرو، د کلاسیکیت یعنی د نمونې معیاري ادب او ترقی پسندانه شعور په بله کناره د روماني ادب یو نمونه ستاسو په خدمت کې پیش کوم، په کومه کې چې د فکر، جذبې او لساني صداقتونو احساس زیات موندی شي. زما ځان زما زیګر، زما ځان زما زیګر، زیړی لمر د مازیګر او زرورق د پلوشو، زرورق د پلوشو دی د هوسۍ د تندي ښکر. یو اثر دی یو تاثیر، یو اثر دی یو تاثیر لکه شمع په سنګر. د شهباز پنجه کې ښکار، د شهباز پنجه کې ښکار ټول بدن پر هر لکه باد د سور پرنګ، لکه باد د سور پرنګ د شپنکی د شپېلۍ سر. یو مصره خو به لیکمه، یو مصره خو به لیکمه، ستا په در زما په ور. ستا زما قصه د لنډه، ستا زما قصه د لنډه، زه پر هر او ته خنجر. ما د شعر نه توبه کړه، ما د شعر نه توبه کړه د بې قدرو په هنر. ستا ملالې سترګې وایي، ستا ملالې سترګې وایي، بیا شاعر شه بې خطر. او زما ځان زما زیګر، زیړی نور د مازیګر. نه د آرام نه د منزل قایل، نه د آرام نه د منزل قایل یم، زه خو په مخه د مزل قایل. او دا ستړې لارې داسې ستغې ښې دي، دا ستړې لارې داسې ستغې ښې دي، ځکه چې زه خو د تکل قایل یم. ګرانو ملګرو، هیله لرم چې دا کلام او مختصر تنقیدي خبرې به ستاسو خوښې شوي او په کمنټس کې به زما سره خپل دریځ شریکوئ. زه به ستاسو د دروند خیال په تمه یم. ښاد او خوشحاله اوسئ.